بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نام د خدای چې بخښونکی او مهربان دی. لکه څنګه چې په ټوله نړۍ کې افغانان اوسېږي، هغه د خپل هېواد په پرمختګ خوښ او په شاتګي خواشیني کېږي. زه د هم د هغه افغانانو د جملې څخه یم چې د خپل هېواد په پرمختګ خوښېږم او په شاتګ ډېر زیات خواشینی کېږي. افغانستان کې په وړیا ډول باندې ما زده کړې کړي او دغه زده کړې د افغانستان او همدارنګه د افغانستان د مظلوم ولس د مالیاو چې د هغې په پیسو باندې ما وړیا مرسته زده کړې وکړلې او اوس دلته په یو بل هېواد کې چوپړ کوم. اگر که د انسانیت چوپړ په ټوله نړۍ کې یو شان دی، ځکه هېڅ توپیر نه لري. زموږ دنده همداسې ده چې د انسانیت چوپړ دی، خو بیا هم د یو ملامتیا احساس راسره کوي او دا وایم چې کاش موږ خپل هېواد کې وي او هلته مو د خپلو هېوادوالو چوپړ کړی. خو بهرحال اوس موږ دلته یو، نو دغه د ملامتیا احساس ما ته دا انګېزه راکړله چې زه د طبابت برخه کې همدارنګه په ځانګړې توګه د جیني درملنې په پاره یو څو کرښې په خپله مورنۍ خوږه ژبه کې تورې کړم او خپلو هېوادوالو ته یې ډالۍ کړم او خدای دې وکړي چې د دې څخه زموږ هېوادوال ګټه پورته کړي. اکوپنچر یوه درملنه ده چې د پېړیو راهیسې په چین کې دود. اوله کې چینیانو دا په تیږو کوله او وروسته له هغې نه یې د سپن په ذریعه باندې پیل کړه. چینیانو د انسان په بدن کې تقریبا 349 نقطې په ګوته کړي دي او په ځینې کتابونو کې د 361 نقطو یې په ګوته کړي دي چې په دا کې د ستنو په ذریعه باندې درملنه کېږي. چینیان وایي د دې درملنې میکانیزم د عصري طبابت سره هېڅ اړخ نه لګوي، بلکې په یو دودیز ډول باندې چینایانو تشریح کړی. هغه وایي چې د انسان په بدن کې د انرژۍ مختلفې ویالې دي او د دغه ویالو په واسطه باندې انرژي د انسان د بدن ټولو برخو ته رسېږي او انسان په همدې ډول باندې ژوند کوي. دغه انرژي دوی د کی په نامه باندې یاده کړې یا شي په نامه او د وریجو د هغه وریجو د بخار سره یې پرتله کړې ده چې دغه شان یو شکل دی چې د انسان په بدن کې دوران لري. دغه انرژي د انسان د بدن ساتنه کوي، د یخنۍ او ګرمۍ څخه ساتنه کوي، د انسان د بدن مقاومت لوړوي او همدارنګه انسان وجود چې تغذیه کوي. لکه څنګه چې موږ وویل چې دا د انسان چې کومې د انسان په بدن کې کومې ویالې دي، د هغه ویالو په ذریعه باندې جریان لري. دغه ویالې په منظمې ډول ویالې دي پکې د انسان په بدن کې، همدارنګه غیر منظم ډول او اضافي ویالې دي او په دغه ویالو باندې دغه نقطې د درملنې په پاره ځای لري. دغه نقطې هم 3 ډوله دي. یوې کلاسیکې دي چې په منظمو ویالو باندې وجود لري، یوې چې د اضافي ویالې دي چې د اضافي نقطې دي چې په اضافي ویالو باندې قرار لري، او یوې د اشي پاینټ په نامه باندې یادوي. هر هغه ځای چې انسان بدن یوې برخې ته زور ورکړي او هلته ناروغ چې دلته مې درد دی، نو دې ته اشي پاینټ وایي. نو بیا وروسته هم دلته هم چې دی د ستنو په ذریعه باندې درملنه کېږي. منظمې ویالې د انسان په بدن کې دا په مخکینۍ برخه کې او همدارنګه په څنګونو یا بهرنۍ برخه کې او په شاتنۍ برخه کې موقعیت لري او دا تقریبا 12 ویالې. اضافي ویالې چې د سر او د غاړې اضافي ویاله، د سینې او خېټې اضافي، د لاس د مټ اضافي ویاله، د پتون او پښې اضافي ویالې. ما ورته دې ورون ته چې دی پتون ویلی دی، نو په کتاب کې بیا د په داسې نوم راشي چې تاسې ورسره اشناست. د دغه ویالې چې کومې دي، دا نقطې چې لکه اوس مثلا دا یې بیا د انسان د بدن د غړو د نومونو په اساس باندې نومولي، لکه د سترګو ویاله، لکه د وړو کولمو ویاله، د معدې ویاله، د تورې ویاله، د زړه ویاله، د غټو کولمو ویاله، همدارنګه د تشو میتیازو د کڅوړې ویاله او د بډوړو ویاله، د زړه د پردې ویاله، د ګرم غړو ویاله. ګرم غړو ته چینیان سینې، خېټې او جنسي اعضاو ته ګرم وړي او دا رښتیا هم ګرم دي. د تریخي ویاله او همدارنګه د ځیګر ویاله، دا یې منظمې ویالې دي او په دې باندې
د ستنو د ننه ایستلو نقطې وجود لري. هره ویاله مختلفې نقطې لري، لکه د بېلګې په ډول د سږو ویاله چې کومه ده دا 9 نقطې لري، 11 نقطې لري. د وړو کولمو ویاله چې کومه ده دا 19 نقطې لري. د معدې ویاله دا 45 نقطې لري. د بډوړو ویاله دا 21 نقطې لري. د توري 21 نقطې لري. د بډوړي چې دی هغه 22 نقطې لري. د زړه پرده 9 نقطې، همدارنګه د وړو کولمو دا 20 نقطې دي، او د معدې چې کوم د امتیاز د کڅوړو 28 نقطې دي، د بډوړو 28 نقطې دي، د زړه د پردې 9 نقطې دي، ګرم غړي چې دي 30 نقطې دي، همدارنګه تریخی چې دی دا 44 نقطې دي، او ځیګر چې دی دا 14 نقطې لري، چې په دې کې چې دی ستنې منډه کېږي. ما په دې کتاب کې د دې هرې ویالې چې سږی چې چون یوه برخه لري، د هغې څخه مې یو ټکی راخستی، او هغه چې 2 برخې لري د هغې څخه مې 2 ټکي راخستی. د دې په خاطر باندې چې په دغه انځور باندې بیا یوه غټه جمله رانشي صرف په هغه ټکي، لکه د بېلګې په ډول د سین نه مې سین راخستی، سین 1 نه تر 11 پورې نقطې، سین 1، سین 2، سین 3، سین 4. همدارنګه د وړو کولمو نه چې 2 برخې دي، د هغې نه مې یو واو او بل چې دی کاپ راخستی، واو کاپ 1 تر واو کاپ 19. او همدارنګه صرف یوه استثنا پکې ده چې تورې او تریخې، نو په تورې دپاره مې ت او د تریخې دپاره مې تیر ډېر راخستی، دغه چې په دې ډول باندې چې بیا تاسو کتاب کې ګورئ او د هغې سره اشنا سئ، په هغه انځورونو کې چې بیا ګورئ چې بیا پوهېږئ چې دا څه معنی. او همداسې په دې ټولو ویالو باندې ما په دې ډول باندې نومول. دې هرې نقطې ته چینایان یو خاص نوم لري، لکه د بېلګې په ډول هغوی وایي لکه شین اسمان یوې نقطې ته یې ورکړی، یا لوی ډنډ بیا غربیانو د ABC په نوم باندې نیولی وي. اما ما دا په خپلې مورنۍ ژبې پښتو الفبې ته یې باندې نومولی، چون دا یو دودیزه درملنه ده چې غربیانو په ABC نوموي، نو موږ یې هم په خپل الفاظو او تورو باندې نومولی شو. په دې درملنه کې 2 نقطې ډېرې زیاتې مشهورې دي چې یو د ین په نامه یادېږي او بل یې د یانګ په نامه یادېږي. ین نقطه چې کومه ده هغه وایي ین چې دی دا کمزوري، او یانګ چې دی دا قوي وي. پورته ختلو ته یانګ وایي او ښکته راښکته کېدلو ته ین وایي. همدارنګه ښځه چې ده وایي دا ین دی، او سړی چې دی دا یانګ دی. د ښځې ټول پرنسیپ چې کوم دی دا ین دی، او د سړي چې دی نو دا یانګ دی، او همداسې یعنې مختلفې معناوې ورته کړي دي. که په دې کتاب کې بیا د دغه 2 الفاظو سره مخامخ کېږي نو دغه یې معنا وي. اگر که دا ټول ښه په تشریحي ډول باندې په کتاب کې لیکل شوي دي، ستونزه نه لري. که هر څوک یو ځل ولولي نو پرې پوهېږي، خو بیا هم ما غوښتل چې په یو ویډیو کې هم تاسو ته دا تشریح کړم چې دا څه معنا لري. دوم، چینایان وایي چې دغه کله چې دا ناروغي رامنځته کېږي دا 2 ډوله فکټورونه دي، یو یې چې دي خارجي فکټورونه دي بهرني، او بل چې دي کورني یا داخلي فکټورونه. خارجي فکټورونه لکه لوندوالی، لکه مثال ګرمي، یخني او داسې نور، وچوالی. او داخلي یا کورني فکټورونه چې دي هغه لکه خفګان، ویره، اندېښنې او داسې نور. دا هغه فکټورونه دي چې دوی وایي چې د ناروغۍ سبب کېږي. او میکانیزم یې لکه موږ په دغه ویالو کې انرژي دروازه دوام لري. کله چې د دغې انرژۍ مخه ډک کېږي نو ناروغي رامنځته کېږي د هغه مغز برخې. نو کله چې ته په ستنه په هغه نقطه کې ومنډي نو د انرژۍ مخه بېرته خلاصېږي، جریان یې نورمالېږي، او بالاخره چې کوم بیا ناروغي له منځه ځي. نو دغه په دې ډول باندې یو لنډ میکانیزم ویلی ده چې البته دا ما مخکې مو ویلي چې د عصري درملنې سره یا د عصري طبابت سره اړخ نه لګوي، او په دودیز ډول باندې داسې یو څه دي. کله چې یو سړی ښه کېږي نو دا معلومه خبره ده چې یو میکانیزم لري، او دغه میکانیزم یې سم دی. اوله کې ما هم داسې فکر کوم چې یاره دا درملنه او د ستنو په واسطه باندې یو سړی ښه کېدل دا هېڅ امکان نه لري. خو چې کله ما په خپل پراکسس کې په عملي ډول باندې په ناروغان درمل کړل نو زما مې هم یقین راغی چې دا یو څه دي، او په دې باندې او ډېر زیات خلک مې په دې باندې درمل کړل. هغه ناروغان چې دوامداره کرانیک دردونه لري په دې درملنه باندې ډېر زیات ښه کېږي، لکه د سږ دردونه، لکه د ملا دردونه، لکه د څنګلې، لکه د زنګون، د پښو، د لاسونو، دا ټول کرانیک دردونه یعنې مزمن یا دوامدار دردونه چې تشخیص یې شوی علت یې نه معلومېږي، او که شوی هم وي نو یا هډوکي خوړل شوي وي چې د هغې بغیر د عملیات نه بله درملنه نه وي. نو د دې په واسطه باندې ډېر ناروغان چې دی موږ هغه ته درمل کړل په عملي توګه باندې، نو زما بیا هم یقین راغلی چې دا یو څه دي.
بله یو ډېره مهمه خبره په دې درملنه کې د اندازې واحد دی چې دا یوه نقطه د بلې نقطې نه څومره فاصله ده هغه د کن په نامه یادېږي. دا یو څپق یا څلور ګوتې چې کومې دي دا 3 کن دي. 3 ګوتې چې دي دا 2 کن دي. 2 ګوتې چې دي دا 1.5 کن دی او یو دا غټه ګوته چې دا 1 کن دی. دا ډېر زیات مهم دي چې بیا د یوه نقطې د بلې نقطې نه څومره په دې کتاب کې لیکل شوی فاصله لري چې بیا په دې باندې سړی پوهېږي یا دا ستنه څومره کم داخل شي نو دا بیا په دې کتاب کې دي چې د کم د نامه سره تاسې اشنا سئ. یوه ډېره مهمه خبره کله چې تاسې درملنه کوئ او ستنه داخلوئ او ناروغ د درد احساس کوي ځکه ناروغ خپله دردمند دی او تاسې ورته نور درد وربخئ نو په دې وجه باندې فورا یا سملاسي ډول باندې دا ستنه دې ته به ویل وباسئ. هر هغه ځای چې ناروغ د درد احساس یې وکړ د ستنې د منډلو سره ویل چې ولې ته دا درد مې ډېر شو یا مثال یو شاټ غوندې راله راکړې یا بیخي دا ځای مې داسې بډۍ شو نو دوباره چې دی نو دا ستنه چې تاسې باید لرې کړئ او دا نقطه چې وي دا داسې وړه نه وي بلکې دا یوه غټه یې تاسې کولی شئ د هغې په خوا کې بل ځای کې دا ستنه ور داخل کړئ. نو ښه خبره دا ده چې ستنه دا ستنې چې دي دا یو ځل دي معنا دا چې تاسې کله ستنه داخل کړئ نو بیا چې وروسته د مریض نه لرې کوئ دا به بیا په انتیسیپټیک موادو باندې نه دا کوئ چې په ساعته د بل مریض ته استعمال کړئ نه دا یو ځل دی د دغه مریض لپاره دا ډېر ارزان شی دی دومره قیمته نه دي نو په دې ډول باندې کوشش وکړئ چې ستنه باید د دویم ځل لپاره یو بل مریض ته استعمال نه کړئ. مخکې د ستنې د منډلو نه پوستکی باید په انتیسیپټیک موادو پاک شي او بیا چې دی نو ستنه باید ومنډل شي. نو دا هغه څه دي چې دې سره باید ډېر زیات احتیاط وشي. کوم وخت کې باید دا درملنه ونشي یا ورسره باید ډېر فکر وشي البته هېڅ داسې یو کانټراانډیکیشن نه لري او نه داسې جانبي عوارض لري دا درملنه خو بهرحال بعضې شیان دي چې هغې ته باید سړی فکر وکړي لکه هغه ناروغان چې د انټیکواګولیشن د درملنې لاندې مثال یو ناروغ د اټریال فبریلیشن لري وارفارین یا بله کومه دوا خوري نو هغې سره باید احتیاط وشي ځکه چې که دا کمرک په دې باندې ولګي نو بیا ډېره وینه کوي خو درملنه دا ده چې دې ته زور ورکړي د یو پښتې په واسطه باندې نو پخپله چې د وینې ودرېږي نو ستونزمن کار نه دی خو یعنې باید دې ته فکر وي په تاریخچه کې باید د ناروغ نه د دې پوښتنه وشي چې یاره تاسو خو به دا دوا نه خورئ چې بیا هغې ته د سړي فکر وي چې کله ستنه داخله ده. دوهم هغه خویندې یا میندې چې هغه بارداره وي یعنې حامله وي هغې سره بعضې نقطې دي چې هغې سره باید بیا احتیاط وشي چې هغه نقطې ته د باردارۍ یا د حمل په وخت کې سړی باید ستنه نه کړي کېدای شي چې د رحم د کنټرکشن سبب شي او بالاخر مریض سقط وکړي نو په دې وجه باندې دې سره باید ډېر زیات احتیاط وشي. اگر که داسې یو څه مخې ته نه دي راغلي بیا هم سړی باید لږ د احتیاطه کار واخلي. بل د بدن په میکروبي پوستکي کې به ستنه نه منډل لکه مثال د اګزیم ناروغي یو ناروغ ولري یا مثال پوستکی میکروبي شوی وي یا هرپس زوستر ناروغي ولري یعنې تازه وي او ته هغه ځای کې ستنه منډي د دې جواز خو که وروسته مثال د هرپس زوستر نه وروسته ناروغ د هغه ځای درد ولري په دوامداره نو بیا تاسې کولی شئ چې هرپس زوستر یې ښه شوی وي فقط د ناروغ درد وي په دغه ساحه کې. بعضې داسې مریضان هم شته چې په پوستکي په همغه برخه کې درد دی سوزش لري سوخت لري اما په پوستکي کې هېڅ نه معلومېږي نو تاسې کولی شئ بیا هلته ستنې ومنډئ چې دې ته بیا هم آشي پاینټ ویلی کېږي لکه موږ چې څنګه مخکې وویلې چې نقطې چې دي دا په 3 ډوله دي یوې منظمې نقطې یوې غیر منظمه او هغه نقطې چې په غیر منظمو ویلو قرار لري او درېیمه هغه نقطې دي چې هغه کوم ځای چې د ناروغ درد کوي هلته تاسې کولی شئ ستنه ومنډئ. نو دغه د هرپس زوستر دا چې کوم درد په دوامدار ډول پاتې کېږي تاسې کولی شئ بیا دلته ستنه ومنډئ اما نه په هغه حالات کې نه چې اکوټ یا حاد حالات وي او هغې کې تاسې ستنه منډئ نو دغه د درملنې جواز نه لري. نو دغه شیانو ته باید سړی پام وکړي اما نور کوم داسې یا بعضې وخت کې داسې چې جانبي عوارض یې داسې داروغ ته چې ستنې به داخل کړي هغه یو لمزوب شي نو دا په هر حالات کې داسې که وینه ترې سړی اخلي یا څه نو داسې حالت هم شته یا مثال په طور ستنه داخل کړي هغه ورسره یو الرژي ورسره وښیي نو دغه شیانو ته باید پام وشي. نور داسې کوم خاص جانبي عوارض نه لري کوم خطر نه لري که ناروغ ورسره یعنې په سلو کې 90% ناروغان ورسره ښه کېږي خو بیا هم که چېرته ښه نه شي تاوان ورته هېڅ نه رسوي ځکه دغه ستنې نه کومه دوا لري او نه کوم جانبي عوارض ګولۍ چې سړی خوري هغه جانبي عوارض لري ځکه د انسان بدن ته داخلېږي او نور ارګانونه هم د اغېز لاندې راولي اما ستنه چې ده هغه په لوکال یا موضوعي یا ځایي ډول باندې هلته ورداخلېږي او بېرته ترې لرې کېږي نه پکې کومه دوا شته هېڅ قسم جانبي عوارض نه لري. سړی باید دې وینې لري چې والا دې ته به کوم انسان ته به کوم ضرر ورسېږي. دا په لنډ ډول باندې
د اکوپنچر په ډول معلومات نو تاسو کولی شئ چې په دغه کتاب کې مفصل او مکمل ډول باندې وګورئ او دغه کتاب چې دی ډېر اسان ډول یادېږي. هغه چې دی ما نقطې ټولې تشریح کړي دي او بیا لاندې نوټ عکس ورکړی دی. نو هغه نقطې په هغه عکس کې په واضح ډول د انسان د بدن د یوې برخې انځور دی او په هغې کې په واضح ډول لیدل کېږي. تاسو کولی شئ چې دغه نقطو کې چې دی ستنې داخل کړئ. کله غواړئ چې تاسو یو مریض دی هغه وایي چې زما د څنګلې درد دی، د کتاب په اخره کې ما ټول امراض نقطې لیکلي دي په لنډ ډول باندې چې د دې مرض لپاره کومې نقطې باید ستنې شي. اول تاسو هغه راواړوئ چې کومې نقطې دي او بیا راشئ د کتاب په دې انځورونو کې پیدا کړئ دغه ستنې. نو سبا ته چې مریض راغی تاسو به بې له مشکله کولی شئ چې نقطې به درته یادې او هغه کې به چې ستنې داخل کړئ. په افغانستان کې د دې درملنې